دا ملګرو د ایران په کوویر پارک یا دښته کې د خرې کوټې مړه شوې ده. زیږیدلې او څو ساعته وروسته مړه شوې، خو خره یوې بلې خوا ته منډه وکړي راوکړي بیرته خپل بچي ته راسي. یعنی مړه ده پوهیږي، خو دا وایي چې دا ولې رانه مړه سوه. او دا نورې خرې دې ته ودرېږي، ورته وایي بچي راځه، خو دا نه ورسره ځي. هغه خپله مړه کوټې نه پرېږدي، اخر دا ځنګل ساتې راسي، وایي که موږ دا کوټې ویسو دا خرې زړه به صبر سي. خو خره همداسې پسې راځي. متل د وایي خرې مورې خوږې مورې په همدې وجه وایي که نه. نو دا کوټې په موټر کې واچوي، خره له شا پسې منډې وهي، نه درېږي. متل د وایي خرې بچی خرې خپل بچي پسې سیند ته ځان اچولی و، نو دا خو لا دښته د منډې به خود پسې وهي، ځکه مور ده. له موټر نه خوا دې خوا تاویږي، وسې نه رسېږي چې دا کوټې ترې راوګرځوي، خو بیا هم موټر ته یوې بلې خوا ودرېږي. سوچ به کوي چې که دا انسانانو زړه وسوځي او دا خپله مړه بچۍ راپرېږدي، خو انسان هم په دې زړه بدېږي، وایي زه ترې وې بیسو، دې سره به ترې ورسي او زړه به یې صبر سي. دا د دومره ستړي سي چې هلته یو ځای کې اوبه وڅښي او بیرته موټر پسې منډې وهي. فکر کوي چې انسان به دا بچۍ راپرېږدي. ګوري دغسې فریاد کوي، ورپسې روانه ده او زړه یې نه صبرېږي. دا ځکه چې مور ده. کوي چې یوه خره چې خپل بچي پسې دومره ځورېږي، یوه انسانه مور به څومره د خپل بچي په خوشحالۍ خوشحالېږي، په خپګان به یې خفه کېږي. کوشش دا کوي چې د خپلې مور ډېر احترام او درناوی کوي، او د چا اولاد مه ازاروئ، مور یې خفه کېږي. که مور لري د مور ډېر احترام وکړي، که نه وي بیا یې هغه وخت درته ارمان کېږي. دا ویډیو ما په دې وکړه چې نن د مور ورځ ده په ځینې هیوادونو کې. د مور ورځ باید هره ورځ وي، او دا ورځ د هغو کسانو لپاره ده چې د مور احترام ارزښت نه پوهیږي، او دا ورځ وریادوي چې د مور احترام وکړي. بختور خلک هغه دي چې مور ترې راضي ده، پلار ترې راضي دی، او نور خلک ترې خوشحال دي.